السلام علیکم مینوالو څنګه یې تاسو خی روان یو وشو ځنګل ته او ګورو فرست ایکسپیرینس دی چې چاره ته ډېر تعریف هم کړی دی چې وشو ځنګل ډېر مزیدار ځای دی ډېر ښکلی سیندري ده بله خبره دا چې مونږ داسې یخنۍ په سیزن کې روان یو نو هغه ښکلا به ځکه نی چې ګرینری به ډېره نه وي او خلک هم د خیره سره ډېر زیات روان دي نو دا چې شغل میله به وي ښه مزه به وي خوند به وي خو واره ډېره ورېدلې ده نو هغه ګرینری به کمه وي خو بیا هم مونږ کوشش کوو چې تاسو ته دا اوشو ځنګل ښکلا وښیو مونږ سره سره اوسئ او اوشو ځنګل سیل در باندې کوو دا دی وشو ځنګل دا د بچیانو زه روان دی خستړی دی ښکلی ځای دی ډېر چاپېره پکې اوسدغه دم دم بوکي ولاړ دي ګاډی هم مخکې ولېږلو مونږ پېده بس څنګه پسې پېدل درځو ځنګل به مې انجوی کړو